د یوټیوب لیدونکو ته ښه راغلاست وایو. د پټواري د میت 5م لیکچر دی. د دې څه مخکې مکمل لیکچر زموږ د فیسبوک پر سټډي زون باندې وتی، هلته هغه هم کتلی سي. مکمله آینده چې کوم سبقان دي هغه به موږ د یوټیوب د لارې ورته تپېښي وو. دا ټاپکان چې دا یوازې د پټواري د میت سلیبس تیاري نه ده، بلکې هر هغه ورور چې هغه د میت سره تعلق لري، که ټیچر که سټوډنټ کلاس 9 او 10 د هغو دپاره هم دا ډېر مفید دي. نو ستاسې سه یو ریکویسټ دا دی چې تی دا لایک کړي، سبسکرایب یې کړي او د بیل بټن ووهئ، زموږ دپاره به موټیویشن سي. او تی ته چې د نټ بټن خلاص کړي هر سبق او لیکچر به ترتیب پرې درسیږي. پټواري د میت نن 5م سبق دی، هغه لینیر ایکویشنز او انیکوالټیز دي. دا دوې حصې دي په اصل کې، دا یو مکمل یو چپټر دی. په نن سبق کې به موږ لینیر ایکویشنز چې موږ ورته خطي مساوات په میت کې وایي دا به مکمله موږ دلې ایکسپلینوو. یاد ساتئ زموږ پر دا یوټیوب چینل به ته مکمله ټاپکان ایکسپلینیږي. راځو لینیر ایکویشنز پیژنو چې لینیر ایکویشنز څه ته وایي. په میتس کې وجه ته موږ خطي مساوات هم وایي. اول به د دې ایکسپلینیشن وضاحت کوو چې دا په میت کې څه ته وایي. الجبریک ایکویشن دا هغه الجبري مساوات دي. مساوات موږ و برابري ته وایي. which the highest power of unknown variable is 1. په کوم الجبریک ایکویشن مساوات کې چې زموږ سره د اننون ویریبل چې اننون معنا نامعلومه متغیر وي، هغه که ایکس وي که واي که زیډ وي، دې ته موږ اننون ویریبلز وایي، ځکه موږ د دې قیمت معلوموو. په کوم مساوات کې چې د ایکس واي زیډ د دې پاور زیات څه زیات 1 وي، ایک و هغه مساوات ته موږ لینیر ایکویشنز په میت کې وایي. د سمجاوېدو دپاره دا درې مثالونه دي، په دې به سر خلاص کړو. اوس دا ایکویشن دی، الجبریک ایکویشن دی. دلته متغیر دی ایکس، د دې پاور ایک دی. دلته متغیر ایکس دی، د دې پاور ایک دی. نو په دې دواړو کې چې کوم متغیرات راغلي دي ایکس ایکس که د ایکویشن و دې طرف ته دي که و دې طرف ته دي، در ټولو غټ پاور ایک دی، موږ و دې ته لینیر ایکویشن وایو. دوم مثال چې دی هغه په بټه کې دی، دې ته فرکشنل الجبریک ایکویشن وایي. دلته هم د ایکس پاور ایک دی، دلته هم د ایکس پاور ایک دی. در ایک غټ پاور نه د مساوات و دې خواته سته نه دې خواته، دې ته موږ لینیر ایکویشن وایو. درې مساوات زموږ سره په جذر کې دي، و دې ته موږ ریډیکل ایکویشن وایو. په دې کې د متغیر پاور هم ایک دی، په دې کې هم ایک دی. په دواړو خواو کې چې وګورو زموږ سره د متغیر پاور در ایک غټ نسته، نو دې ته موږ لینیر ایکویشن وایو. لینیر ایکویشنز مختلفه قسمونه دي، خو دا درې چې دا بیسیک قسمونه دي. که زموږ په دې باندې سر خلاص نور که قسمونه راشي هغه په اول سټپ کې موږ حل کوو. بیا طریقه دا ده، دا به زموږ دپاره په اګزام کې ډېر مفید وي. اوس راځو موږ دا درې سره مثالونه حل کوو. اول مثال چې دی دا زموږ سره هغه لینیر ایکویشن دی، خطي مساوات دي چې په دې کې زموږ سره بټه هم نسته، زموږ سره په دې کې ریډیکل یعنې جذر هم زموږ سره نسته. اوس اول دغه لینیر ایکویشن موږ حل کوو. 5x دی دا -3 دی برابر x جمع 9. هر لینیر ایکویشن چې موږ حل کوو دغه د حل کېدو څخه به مخکې موږ 5 خبرې په ذهن کې ږدو. دا به زموږ مخ ته پرتې وي، ځکه بیا زموږ سره د مساوات په حل کېدو کې غلطي نه کېږي. اوله خبره دا ده که د ایکویشن و دې خواته پلس موږ راواړوي دا به ماینس. دومه خبره دا ده که ماینس راواړوي دا به زموږ سره پلس. درېیمه خبره دا ده که ضرب موږ راواړوي دا به تقسیم سي. څلورمه خبره دا ده که تقسیم د دې خواته موږ راواړوي د مساوات دا به ضرب سي. پنځمه خبره دا ده که دلته زموږ سره پاور و دا موږ دې خواته راوړي دا به سکویر روټس. دا ریورسیبل دی، که ماینس دې خواته واړی هم پلس کېږي، که جمع واړی ماینس کېږي، که تقسیم واړی ضربېږي، که ضرب واړی تقسیمیږي، که ریډیکل واړی جذري علامت هغه پاور جوړېږي. دغه 5 خبرې به موږ د هر مساوات لینیر ایکویشن حل کېدو څخه مخکې په ذهن کې ږدو. که دا زموږ په ذهن کې ولې بیا زموږ سوال کې غلطي نه کېږي. اوس چې موږ دغه لینیر ایکویشن حل کوو په دې کې به موږ ګورو چې په کومه خوا باندې متغیرات څو دي. و دې خواته 5x دی، و دې خواته 1x دی، دا په اصل کې 1 دی، ولې د هر ویریبلو مخ ته 1 کویفیشنټ شته. اوس دا 5x دی، دا 1x دی، دلته -3 دی، دا جمع 9 دی. په دا متغیرات کې به موږ ګورو چې کوم کوچنی متغیر یا به د غټو خواته اړو. اوس دا 5x دی، دا غټ دی، دا 1x دی، دغه 1x به دې خواته راوړو دا به ماینس. 5x به هلته وکړو، دا به خواته -1x برابر به وکړو چې متغیر راواوښتي عادت په خپله خواته اوړي. دا ماینس دی به خواته پلس 9 به وکړو، جمع 3 به وکړو. اوس به موږ دا حل کړو. د 5x چې 1x وباسي 4x پاتې سو برابر دا به سره جمع کړو، زموږ سره دا 12 راځي. دا 4 او x دا دواړه سره ضرب دي، نو که موږ ضرب و دې خواته راوړو دا به زموږ سره تقسیم سي. x برابر 12 باندې به موږ دغه 4 تقسیم کړو. x برابر دی 4 کم 4 4 3 12. دا زموږ سره د دې اول ایکویشن لینیر ایکویشن جواب. موږ به په دا طریقه باندې لینیر ایکویشن حل کوو. د دې ویریفیکیشن موږ کولی سو. بعضې کتابو کې د دې لیکلي چې دا ویریفای کړي. د هغه ویریفیکیشن طریقه دا ده چې دلته په مساوات کې کوم ځای x راغلی، د 5 سره x ضرب دی، دلته x سره x ضرب دی، د دغه x په ځای کې به موږ 3 نږدو. زه به د دې زباني ویریفیکیشن وکړم. دا زموږ سره 5 دی، د دې سره x ضرب دی، x په ځای کې 3 لګو، 3 5 15، د 15 څخه چې موږ 3 وباسو 12 پاتې سو. دا زموږ سره 3 دی، د x قیمت 3 کم 3 دا سره جمع که 12 راغلی، دواړې خواوې ویریفای سولې دا ایکول سولې. د سمپل لینیر ایکویشن دا طریقه ده. دویم ایکویشن چې دی هغه په بټه کې دی. اوس موږ دا حل کوو.
دا 3x دی ماینس 1 دی بټه 5 دا برابر دی د 7 ماینس x بټه 3. اوس به دا اکویشن موږ په کومه طریقه حل کوو؟ دلته اوس موږ سره دا بټه د دې ته فریکشنل لینیر اکویشن وایي. د دې ډېرې طریقې دي. اسانه طریقه دا ده په میت کې یو رول دی هغه ته موږ کراس ملټیپلیکیشن وایو و دې طریقه ته موږ کراس ملټیپلیکیشن ضرب چلپایي وایو. د دې بټې نومریټر به د دې بټې ډینومینیټر سره ضربو دا نومریټر به د دې ډینومینیټر سره ضربو و دې ته نومریټر هم وایي شمار کننده و دې ته مخرج وایي. دا دوه به سره ملټیپلای ضرب کړو دا دوه به سره ضرب کړو. موږ به 3x ماینس 1 پر خپل ځای وکاږو دا به سره ضرب کړو 3 برابر دلته به 7x ماینس x وکاږو د دې سره به موږ 5 ضرب کړو. دغه 3 به د دې دواړو سره موږ ضربو 3 تیا 9x ماینس به وکاږو ځکه ماینس دی 3 کم 3 برابر دا 5 7 35 به راسي ماینس به وکاږو دا 5x راسي. اوس موږ اکویشن مساوات دغه ساده شکل ته راوي لکه څنګه چې موږ دلته دا حل کړی وو. اوس د دې د حل کېدو هغه قانون دی کوم چې دلته موږ کوي. دا 9x جمع دی دا 5x ماینس دی دا به موږ یو خواته راواړو دا به پلس دا 3 خواته په خپله ځي دا ماینس یا خواته به پلس دلته به 9x وکاږو دا به دې خواته پلس 5x برابر به وکاږو دا مساوات 35 یعنې دلته به 15 وکاږو دا به خواته جمع 30. اوس به دا دواړه موږ سره حل کړو سره جمع به کړو دا به زموږ سره 14x راسي برابر دا به موږ سره جمع کړو دا به زموږ سره 38 راسي. اوس 14 او x سره ضرب دا خواته تقسیم x برابر دی 38 بټه 14. اوس 38 او 14 به پر دې په اړه کاټ کړو دواړه کې موجود اول به پر 2 باندې کاټ کړو 2 کم 2 1 وجه ته ورکړه 18 2 9 18 2 7 14 19 بټه 7 زموږ سره د دې انسر او جواب دی دا په مکس فریکشن کې هم لیکلی شو. که موږ چیرې په دغه اکویشن مساوات کې د x په ځای کې 19 بټه 7 دلته ولګو د دې خوا چې کوم جواب راځي دلته 19 بټه 7 ولګو دواړې خواوې به ویریفای سي اکول به راځي برابر به راځي. که زموږ سره په لینیر اکویشن کې په خطي مساوات کې زموږ سره فریکشن راغلی و بټه دغه اول حل دا دی چې موږ به اول بټه ختمو. د بټې د ختمېدو دپاره اسانه طریقه چې دغه کراس ملټیپلیکیشن دی ضرب چلپایي ده. دا نومریټر به د دې ډینومینیټر سره ضربو دا نومریټر به د دې ډینومینیټر سره ضربو چې دا سمپل رالی بټه مې ختمه کړه بیا به دغه دا رولي. دریم قسم چې دی هغه زموږ سره دا ریډیکل لینیر اکویشن دی یعنې په دې کې زموږ سره جذر راغلی دی. دا مثال به زه دلته اوس وکاږم حل به کم x جمع 5 ریډیکل دی برابر بیا به 2x جمع 7 دا به زموږ سره ریډیکل دی. اوس به دا موږ په کومه طریقه باندې حل کوو؟ د ریډیکل لینیر اکویشن دپاره یوه قانون او طریقه دا ده لکه څنګه چې اول موږ په فریکشنل لینیر اکویشن کې بټه ختمو دا رقم موږ اول ته جذر ختمو یا دواړو خواو ته به موږ د 2 پاور ورکړو دلته به x جمع 5 دلته به 2 موږ ودې ته ورکړو هغه جذر به وکاږو 2x جمع 7 دا به موږ 2 پاور ودې ته ورکړو ریډیکل به وکاږو دا 2 به دا ریډیکل ختم کړي دا جذري علامت x جمع 5 برابر 2x جمع 7 دا حالت به زموږ سره پاتې سي د دې اکویشن هغه. اوس دا اکویشن کې موږ ریډیکل ختم کړي اوس دا ساده شکل شو لکه څنګه چې موږ د اول مثال کړی و. برته زموږ سره هغه رول دی هغه اصول دی دا 1x دی دا 2x دی دا به موږ 1x کوچنی دی در 2x دا به خواته واړو دلته پلس دی ماینس به سي دا زموږ سره دا 7 چې دی دا به موږ ودې خواته راوړو دا پلس دی دې خواته موږ ماینس دا ولیکو. اوس به 5 دا هلته وکاږو دا به ماینس 7 کړو دا اکویشن به وکاږو 2x به وکاږو دا به خواته ماینس 1x د ماینس 7 څخه چې موږ جمع 5 وباسو زموږ سره ماینس 2 پاتېږي برابر به وکړو د 2x چې موږ یو x وباسو 1x پاتېږي. اوس زموږ سره دا موږ دا رقم هم لیکلی شو چې x برابر دی زموږ سره د ماینس 2 خالي مړه د اکویشن چینج کړي زموږ سره په خلاص متغیر زموږ سره x ویلیو چې دی هغه ماینس 2 دی. که موږ په دغه ریډیکل لینیر اکویشن کې د x پر ځای ماینس 2 وکاږو دا دواړې خواوې به سیټسفای سي پر دې ځای ماینس 2 وکاږو د 5 څخه چې ماینس 2 وباسي 3 پاتې سو دلته به 3 ریډیکل پاتې سي پر دې ځای به ماینس 2 وکاږو دا به ماینس پلس ماینس 4 راسي د 7 څخه چې ماینس 4 وباسو 3 رالی دا دواړې خواوې موږ سره سیټسفای کړي. زموږ سره په دې ټاپک کې نن موږ لینیر اکویشنز درې قسمه ول یو سمپل ساده و یو فریکشنل و یو ریډیکل و درې سره قسمونه موږ وویل دا تی سټډي کړي د دې په مختلفو کتابو کې مختلف ایکسرسایزز مثالونه شته تی دا پر دې باندې سمپلیفای کړي حل یې کړي سر په خلاص کړي په ټیسټ کې دا زموږ دپاره دا کارآمد دی. دې ثبات کې کوم ټاپک چې دی پای کې به موږ انیکوالیټیز مکمله وایو